کې پر همدغه اساس مسلې باندې چې هغه د بیکاری کچه ده بس پی لرو اتلس یا نونس کاله چې پوره کیږي په دې کې خورا زیاتې مرستې او خورا زیات هغه کارونه چې د کار د رامنځته کېدو لپاره سکه او یا هم د کاري زمینو د رامنځته کولو لپاره سکه هڅې شوي دي خو تر ننه پورې دا هڅې بې نتیجې دي. صحیح ده او درسته ده چې په ځینو مواردو کې کار ایجاد شوی ده ولې کاذب کار ده، لکه څنګه چې 2014 کال بهرنیان له افغانستان څخه خپلې مرستې بهرنیانو خپلې مرستې راکمې کړې او د موسسو د انجوګانو او دې ته ورته نورو مسایلو کمښت راغی نو طبیعي ډول باندې د کار زمینه هم راکمه شوه. نن له 50 کلونو وروسته د ملي یووالي د حکومت وروسته کله چې د 1 میلیون کاري فرصتونو د ایجاد خبره کېدله دقیقا نن په 50 کال کې موږ وینو چې نه یوازې دا چې 1 میلیون کاري زمینې راپیدا شوې بلکې برعکس د بیکارۍ کچه مخ په لوړېدو ده او هره ورځ له دولتي ادارو څخه ډیری کسان په دې نامه باندې ګوښه کیږي چې ګویا دلته هغه زمینه د کار نشته، خو برعکس بیا یو کس ته څو وظیفې هم ورکول کیږي او په شناخت واسطو سیاسي مسایلو باندې ډیری کسان ګمارل کیږي. په ټوله کې پر دغو مسایلو بحث لرو او علتونو باندې به یې بحث وکړو، خصوصا په حل لارو باندې چې څه کول پکار دي بالاخره که دا ډول حالات روان وي افغانستان له کوم برخلیک سره مخ کېدلی شي. له ما سره په بحث کې میلمه ده ښاغلی غلام علي بریال صاحب، په دې هیله چې تاسو مې هم ملتیا وکړئ. بریال صاحب ستړي مه شئ. شکر مننه. دقیقا 50 کلونه وروسته د ژمنو سره سره آیا هغه مرام ته موږ په نسبي ډول په فیصدۍ څومره رسیدلي یو یا برعکس موږ څه ترلاسه څه مو لاسه ورکړي؟ تر هر څه د مخه تاسو ستاسو تخنیکي همکارانو او د کابل نیوز درنو لیدونکو ته نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم. دا یو ښکاره خبره ده چې د ملي یووالي حکومت د 50 کلو په جریان کې چې باید کار پیدا کړی وای او همدارنګه یې د فقر سطح راټیټه کړې وای په کراره کراره باندې وی نه کولای سول چې دوی هغه پروژې او هغه ځایونه چې دوی ویلي وه چې موږ به په دغو ساحو کې کار ایجاد کړو په ډېرې خواشنۍ سره دوی کاري زمینې هیڅ برابرې نه کړې. د مثال په توګه سره کېدلی سول چې په افغانستان کې دوی پر اساسي زیربنایي کارونو باندې توجه کړې وای او زمینه هم دا د دې لپاره مساعده وه. اوس کېدای سوه چې دوی زیات برخه د زراعت د تقویه غشتلی کېدو او میکانیزه کېدو لپاره کار کړی وای او همدارنګه یې په عین حال کې صنعت هم رشد ورکړی وای. ولی نه یې زراعت او نه یې صنعت ته هغه لکه څنګه چې لازمه وه په هغه اندازه باندې دوی عملی اقدامات ترسره نه کړل. ګوره د دغه کلو په جریان کې سړی تعجب د سپات کیږي چې د ډیرو غټو پروژو پرانستل او ابتتاح ترسره سول، لکه د تاپی پروژه، کاسه 1000 او نور د لاجوردو لارو بلو بل دا کارونه دوی وکړه نمایشي او د دې عملاً هیچ شی هم تر دغه تاریخ چې دا اوس موږ ناست یو دلته باس کوو په عملی توګه سره کار شروع نه کړی سو. ګوره دا یو مهم او اساسي خبره و. اوس داسې معلومیږي چې فقط په دغو 50 کلو کې دوی یوازې او یوازې د خپل ځان په خاطر باندې چې څنګه وکولای سي او د دغو موقع هم برابره و چې باید حد اقل یو څه خو سوي وای په یواز د دې چې دوی څه کړی وای. دا اوس زه دقیق دا خبره د افغانستان خلکو ته کوم او په مطبوعاتو کې هم دا
څو ځلې نشر شوی دی چې د لس دولس ورځو په جریان کې د جوزجان کې د شبرغان د ګاز په فابریکو کې هلته 1500 کارګران د کار شړل شوي دي. هغوی راوځي سړکانو ته بغاری وایي، د خدای پار ګرځوي چې موږ څه کړي دي، ورته وایي چې تاسې ظرفیت نه لري. اوس خبره دا ده که د ظرفیت خبره سي، زه په دغه عقیده یمه چې هغه ډیر ښه ظرفیتونه لري، ځکه چې کلونه کلونه یې هلته کار کړی دی او عملي کار یې کړی دی، او هغه تجارب چې دوی لري که د داوس یو داسې څوک چې وایي چې زه تخصص په نفتو ګاز کې لرم هغه هم ور واستوي، زه فکر کوم چې هغه عادي کارګر بیا هم تر دې ښه وي. نو په عین شکل یې هم په وزارتونو کې، هم په ریاستونو کې، هم په موسساتو کې کار ایجاد نه کوي. اوس خبره دا ده که چیرې د افغانستان د ملي یووالي حکومت و صنعت هم توجه کړی وای، یعنی ادب می دا دی چې مځکه یې ورکړی وای، برک یې ورته تهیه کړی وای، او کله کله بعضی پورونه یې ورته ورکړي وای، او په عین حال کې یې د دوی د تربیې دپاره هم تلاش او کوشش کړی وای چې پنی او ایرپوي موضوعاتو کې دوی باید تربیه شوي وای. بخښنه غواړم بریال صاحب، دقیقا نه یوازې دا چې کاري زمینې برابرې شوي، بلکې په حکومتي چوکاټ کې د وزارتونو د ادارو تر حده پورې ادارې او وزارتونه مدغم شوه. نو طبیعي خبر ده چې درې څلور ادارې یا وزارتونه سره مدغم شي، نو طبیعي ده چې هلته بیا د ټولو لپاره څکه کار زمینه برابره نه ده. که د بېلګې په توګه مالی او حسابي یو مدیر څلور مدیره په کار واوس، نو طبیعي خبر ده چې یو مدیر په کار ده. موږ نه یوازې دا چې کاري زمینې را ایجادې کړې، برعکس مو کاري زمینې هم له منځه یوړې. علتونه احساس په نظر څه دي؟ دا د سپما مسله دلته مطرح کېږي که نه؟ عمدن او قصدن له دغسې بد حالت سره باید مخ شو چې خدای مکړ د حکومت پر وړاندې غبرګونونه نه بیا راوپورېږي. ګوره، ما مخکې خپل خبرو کې وویل چې دوی د صنعت هم زیاته توجه ونه کړه، او سرمایهداري هم ایمایه هم نه کړی سونه. دا چې هره ورځ بی امنی و د هغوی د مسونیت دپاره هم دولت دا کار ونه کولی سو، نو هلته هم په دې وجه باندې اکثره فابریکات دغه سول وتړل سول. زه یو مثال درکوم، په مزار شریف کې د شیشو جوړولو یو فابریکا ده، او هغه د ورځې تقریبا د درې نیمو څلورو ټنو په شاوخوا کې شیشې تولیدی. تر دا اوسه پورې د ګاز سیستم چې باید دا ګاز ورکړل سي دوی ته، دا یې نه دی تړلی، او د دې دپاره یې تلاش نه دی کړی. اوس خبره دا ده چې هلته په سوونو کسانو ته کاري زمینه برابرېدله، او دغه خپل داخلي تولیدات په ښه توګه سره مصرفېدله، نو خو دا کار یې هم ونه کولی سو. ما مخکې چې د برق وویله، او دا چې مسونیت و او د کارګر مسونیت، دا دغه خبرې وې، ضروري خبرې وې، ولې وې نه کولی سول. اوس دې خبرې ته سړی تعجب پاتې کېږي چې ټول عمر یوازې او یوازې شعار، ابتتا او بالاخره په حمل کې عملی کار نشتون. دا خو معلومداره خبره ده چې خلک د بدبختۍ خواته ځي، وطن د ناخوالو خواته ځي، او هر څونه چې په دې باب باید دقیق فکر وسي، هر څونه چې لوږې او پکر او بیکاري زیاتیږي، په هغه اندازه باندې په وطن کې ناامني او بدبختی را زیری سوان تو کی بیا هفته پیدا کی کی نو معلومه خبره ده. وس نو ته نه واز د چ وزارت سره یو ځای سوال او مدغم سوال او د یو د څلور مدیرانو په یواز باندې یو مدیر پکار دی. وس خو خبره ده د چی یوازی زه شخصا په دغه عقیده يم چې دولت
د ټولو د پاره د کاری زمینی باید برابری کی ولی دوغه نه کار نسی ایجادولی په اداراتو کی خدا یو میلیون کسانو ته دا بیخی دا یو میلیون دو سو زره کسانو ته کاری زمینه برابر کړی نور خو په حکومت کې ځای نسته خو نو ښه خبره دا ده چې خصوصي سکتور تقویه کی هغه غشتلې کی خصوصي سکتور د کار ایجادوي دوی باید په دې ساحه کې کار کړی وای دقیقا چې 2013 کال کې لغنه مخ کې د یو تشویقي پلان لمخې د سیول شو حکومت فیصله وکړه چې ال 2013 کال نو وروسته هر افغان یا هر بل څوک چې دلته پانګونه کوي لس کال مالیاتي سیستم څخه به دوی معافي یو تشویقي حالات ولې مو چې کله صنعتکارانو سره یا د صنعتکارانو ټولنې سره بحث کوو نو وایي تر اوسه پورې هم ځینو کسانو پیشنهاد کړی خو تر ننه چې 2019 کال ده د دوی هغه طی مراحل نه دي شوي نو دا دقیقا چې بېغوري ده یو اړیکه لرو دا به واورو بیا به راوګرځو میر سردار زدران صاحب موږ سره په لیکه کې ده زدران صاحب ستړي مشئ مهرباني جبران صاحب تاسو ته بریال صاحب ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم علیکم السلام جبران صاحب یوه هیله خو مې ستا نه ده ده چې اورېدونکی پوښتنه وکړي ته دستي پوښتنه مه کوه ځکه د اورېدونکي پوښتنه بې ځوابه پاتې شي ستا پوښتنې ته ځواب ورکړي د اورېدونکي پوښتنه بې ځوابه پاتې شي دقیقا دا کار به نه کوم د اورېدونکي پوښتنه ته ځواب ورکوي بیا پوښتنه کوه دا کار به نه کوم دا یوه او د بریال صاحب نه مې پوښتنه دا ده چې 2.5 میلیونه ماشومان د خوارځواکۍ سره مخ دي 3 میلیونه په شکا کارونو بوخت دي او 15 میلیونه بې تعلیمه پاتې دي آیا د دې ماشومانو راتلونکی به څنګه وي دا یوه پوښتنه دویمه پوښتنه مې دا ده چې ګمرکات یې جیغ کړو مالیات یې جیغ کړو سرمایه دارانو خپله سرمایه وایسته ځکه چې دلته ګټه ورته نه کوي چې خام مواد را وړي او بیا بېرته تولیدوي بیرته په لوړ قیمت ورته تمامېږي نو آیا په دې مالیاتو جګولو کې موږ ګټه وکړه او که تاوان هم وکړو دا یې بله پوښتنه دریمه پوښتنه مې دا ده چې په وزارتونو کې ځینو کسانو ته په ډالري معاش تعین شوی دی آیا اول د ډالرو معاش تعینول قانوني خبره ده او که چېرته دا ډالري معاش په افغانۍ بدل شي کم که معاش ورکړه شي ډېرو خلکو ته به فرصتونه برابر نه شي مننه دې درې پوښتنې ځواب غواړم من نه کوم زدران صاحب نو دقیقا چې بریال صاحب استاس درې پښتنه ته داوود ځواب ورکړي او زه به بل پښتنه هم نه کوم خو تخنیکی هم کاران دی وقفي اشاره کوي مجبور یم چې وقفي ته لاړ شم وقفي نو وروسته به اتمن استاس درې پښتنه ته ځواب ولرو درنو درو کو تاسو هم کولای شي د ټلیفون لارې او همدارز د ټولنیزو پاڼو په ځنګړي توګه د فیسبوک لارې هم خپل نظر لیکلي ډول باندې لمونږ سره شریک کړي تر څو مونږ د خبرونه په لړ کې وشو کولای ځوابونه هم ورته پیدا کړو او ستاسو نظریو په اډانه کې وشو کولای د خبرونه نور هم غختلي کو تر څو وشو کولای د مسؤلینو پام یا نظر دی اخ تر واړه وچ بل اخره ملت څو غوړي ستاسو ملتیا غوړم بیا راګرځو